لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا ورحمتنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العظيم. وقال أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما هذه الأضاحي يا رسول الله؟ قال: سنة أبيكم إبراهيم. الحديث درس شريف آية. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. زمي ذات من درون دا مناسب دا دي موقعي ومولانا يوسف احمد سب تاسو تا بيانو كو او دا ترتيب ما سخ کال دي تا وي بدلو نور کل بيان دا منزن پسي ام خطبه ام بیانی همای دا قربانه روزی دی و گرمی دا نو بیان با مخ کی کو دا منزنه منزه پسی بم خطبه وایو او دعا بو کو چی خلقو باندنا وقت نشی اکثر دا میری خلق را دی نو پتیم با رسی او کد کلی خلق می نو پتیم با رسی نو گرمه نمخ کی بخبل چی کم واجبات تیغا با پورا کی زمارون نن روز یو اہم عبادت اللہ پاک دا نبی علیہ السلام مبارک پا جبا پا مسلمانانو مقرر کردی چی غیتا قربانی وئی او قربانی سشے دے قربانی دا دی چی دا اللہ پا نوم باندے یو معین ساروے چی دا غیتا اینم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کردی ادھا خدای پا نوم دلوی اختر پڑھوں بے روز یا پا دوی ما یا پا دوی ما اغزب حشی دیتا اضحیہ وی پارا بے کہ امون خلق وقتا قربانی ہوئے دا سشے دے نن سبا بازی رونا یا سوال کئی خصوصا پا دے پیس بکو پنٹ اغیوی دے قربانی تا سو ضرورت دے تا سوینا توی اوی او طول لختی دوینو ندکی او بلا پیسے خلق اولا گئی او بلا ساروی علال شی دا پیسے نقد چالا والی نورکاوی یا دا ساروی اسی چاہتا والی نبخے چی دا دم رخ ساروی علال شی او دا پیو میڈیا ماندی دا خلقو پا نظر کی او سوچا چول دی دا پیسے غریبانانو لبرکے کر دا دم رخ ساروی والی ضائع کروی او اتنے جانوروں کو کروڑوں اربوں جانوروں کو ذبح کرتے ہو اور ندیاں خون سے بری ہوئی ہوتے ہیں، گوشت ضائع ہوتے ہیں، یہ پیسے آپ خود کسی مسکین فقیر کو کیوں نہیں دیتے؟ دا پدے سوشل میڈیا نندا یو پروپیگنڈا روانہ دا یو خبر دا مارونوں پہ جن مونگ یو مسلمانان ٹولوئے الحمدللہ بیاز مونگ ایمان پا محمد مصطفیٰ دے صلی اللہ علیہ وسلم او اللہ پاک پا قرآن شریف کے ممت اعلان کرے دے یو ذلنا بار بار اتویع اللہ و اتویع الرسول کہ زمان بم تابیداری کوئے زمان دا پیغمبر تابیداری بم کوئے او بیا رسول اللہ قرآن شریف کی فرمائی ومن یشاقق الرسول من بعد ما تبین له الہدا ویتبع غیر سبیل المؤمنین نوزیه ما تولا ونسلیه جہنم وساعت بسویرا کہ دا پیغمبر مبارک دا رسول اللہ مبارک مخالفت با اس سوک نکی
او اغه زمانہ کی چې کم مسلمانانو صحابه کرام داغي په نقش قدم بزي امنو کما امن الناس عقیده او عمل بده اغه شانتی او کچا د پیغمبر مخالفت او د پیغمبر په طریقه لا نړه نسله جهنم مم به دوزخ کې اوټم بو وساعت مسویر او ډیر خراب دا ورتلو زیده نو د پیغمبر مخالفت باندې الله قران شریف کې سخه پښوی چې د حضور پاک مخالفت بنه کې پیغمبر کے دے شریعت کم خبر کڑے دا نو اللہ وی وما ینتق عن الہوا ان ہوا الا وحی یوحا دے چے سوئی دے دا خلینا خپلا نکی دا دا اللہ دا طرفنا وحی دا یو صحابی دے حضرت عبداللہ ابن عمر ابن العاص رضی اللہ تعالی عنہ کہ حضور پاک بس فرمائے لغو لکل دا خبر واو رہے دا مارونو نن دا خلق راوتر لیبرل ورتوئی زنه پیغام چې لیبرال مسلمان ستا وای لیبرال خو نه ماته پیغمبر خولې دي نه ماته صحابه خولې دي لیبرال مسلمان په معنا دې ما سو کوي کی لیبرال په دې په کوم وی لیبرال هغه ته وای چې مسلمان دې می خو د يهوديت یو داسه کټوي وي چې هغه کې هر قسمه چاري هم پکې باټینګ غني هم پکې دا گازرې چاري هم پکې دا مولا چاري لیبرال دې ته وای دوی چې مسلمان دې می خو د يهوديت یو نہ خدیم پکیوی د عیسائیت یو نہ خدیم پکیوی د ہندو یو نہ خدیم پکیوی د بت مت یو نہ خدیم پکیوی او دی دی وی مسلمان خو آزاد خیال دی آزاد خیال دا چې د پیغمبر جال نہ منم د ما بجون آزادی دا مسلمانی دا نشتا دا اسلام نشتا دا نن کې تل گئے او اعتراض کې حضرت عبداللہ ابن عمرو بن العاص به حضور پاک سوی غو لیکل صحابہ و تویدہ تسکے اتکتب کل شیئر سمعتہو من رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہ دا حضور پاک نسا اور ٹول لکی او نبی علیہ السلام قد یکون فی الرضا والغضب کل یوشان حالی کل بلشان حالی عرصنی کے کل سڑی غصشی کل خلین یو خبر او دی کل بل نو دی لکل بند بل لار دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تپوسو کو وی سیب کے تصوی دیلی کم کہ تدہ خلی مبارک نسو باسی و سکے دیلی کم حدیث خود خلق و منکل بھی نبی علیہ السلام کو عرص ہوئی بعض وقت کے سڑے پر معاشرہ کے خوشتبیو کی غصو کی دخندہ خبرو کی نو تب عرص لکے رسول اللہ مبارک سے فرمائیں وی اکتب لکا اے عمر ابن العاص لکا والذی نفسی بیدیہی زمانے پا اغزات قسمی کی سامدہ چاہ پہ اختیار کے دا ما یخرج منہ الا حق واشار الا فیہ خلے مبارک تے گتونی ولا وی قسم پا خدے اغزات میں دی قسمی کی دا ما سادہ چاہ لاس کے را دے خلے نا چیوزی حق خبر بودی خراب بتنوزی رسول اللہ مبارک کہ سفر مائلی دی لکم فی رسول اللہ اسوۃن حسنۃن مال نمونہ دا نو پیغمبر وی قربانی سے شہدا اضحیہ و توی سنت ابیکم ابراہیم ستاسو دا پلا یعنی دا خاندانی مذہب دے خلق وی دا میں دا پلار نکا پارٹی دے نہ پریدم دا میں دا پلار نکا رسم دے نہ پریدم اللہ وی دا دی دا پلار نکت ابراہیم طریقہ دا بکے زبہ بکے علال بکے او ابراہیم علیہ السلام تا اللہ وی زوی علال کے اسماعیل علیہ السلام او پرے غزمکے غرزو غزمکے چکل زوی غرزو او زوی علالو نو زوی چاڑے کار نکو نو زوی و توی بابا دا ماستر کو تا جستا ستر کی محمد کی گی تا چتا کار کولے شے مالوڑے کا و تل لہو للجبیل وَنَا دَيْنَاهُ اَيَّا عِبْرَاهِيمِ قَدْ صَدَّقْتَ الرُّؤْيَا اِنَّا كَذَلِكَ نَجْلِ الْمُحْسِنِينَ بے مخوال لان دیکھا او دا لان دینے چالا چلولا او چالا کار نکی برن اللہ گڑ راوس او اغی زبح کو ابراہیم علیہ السلام سمر سواب شو دمر سواب اوشو چے سمر دزوید علالی دو سواب کی گئے اللہ سانتیارا وستا اے مسلمانانو اے لیبرل خلقو دا اعلان زمان ہو رہے تاسو کہ تاسو مسلمانان یہ اوزان تا مسلمانانو آئے نو دا پیغمبر اتبابہ کوئے اور رسول اللہ مبارک فرمائی ما
من کان عنده سعت من المال وفی روایت من وجد مالا چا سره چې مال بی ولم یو ضح قربانی و نقلا نو زما عیدگاہ تا منزل دی نرازی پیغمبر خدا وی پیسے غریب لور کا اے لیبرل اے انکر پرسن چې ته ٹوک کے پا اسلام کو رہے پیسے غریب لور کا تو چې سلویخ لکو پنزوخ لکو روپے تر خالی تا غریب لور نور کے چندے والا مرگری چندہ گنڈوے ورسر ورسر چندے والا مرگری پاس ہے او چندہ ورسر ہنڈوے تا سبھی نے چی جمعہ کی کار مارکی گی شیشے میں شیوڑے کارو نہ پاتے رہے چندے والا پاس ہے لیبرل تا چال چالیس لاکھ دا میاشتن خاخ لے پچاس لاکھ او تیس لاکھ اخلے تا غریب لوالے نہ ورکے تا چھے یو کور پہ اسلام آباد کے جوڑ کرے دے او بلدے پہ لاہور کے جوڑ کرے دے او بلدے پہ خور کے یو خرس کے غریب لور کر کرنا تو چھے دا زوی وعدہ کے اوپاگے شل لکھ روپے لگے غریب لولے نور کے تو چھے دا لور وعدہ کے اوپاگے پا غٹو غٹو شادی حالو لکے لس لکھ روپے او شل لکھ لگے او کالیگان او کٹون او سامانون کے غریب لولے نور کے شریعت تا دے چل جوڑ کرے عمرے لمدہ پیسے غریب لور کا تو نہ دیتا کم غریب لور کرے حج لمدہ پیسے غریب لور کا سباب اے جمعات مجوڑا وکور منزگو پیسے غریب لور کا زویم خزل دے پنزوخ جوڑے جامعے مکہ دا غریب لور کا تری جواب دا ہے لور چے دے ودی گی لس بکسا جوڑے والا مجوڑا واقع غریب لور کا دا غیر جواب دا دے زان لبنگ لما جوڑا وچی دوی لوا دکے دا پیسے غریب لور کا دے جواب دے یو موٹر دے دے پا پینزل اکر روپے موٹر دے کار کی گی شپے تو لکو یو لکو روپو لینڈ روزر کے والے گردے دا پیسے غریب لور کا یو کارخانے پسے بلا والے جوڑے دا پیسے غریب لور کا غریب لور کا تاثر دا غریب غم دے دا غریب غم رب العالمین سر دے اللہ وی کر مالدار سر اخپل زکاة او اخپل صدقہ او اخپل خیرات پا اخپل گوان کے ورکا قسم پا خودے کے غریب پاتے شی زکاة ورکے غریب ختم نو قربانی با قسم منکو دا پیغمبر مبارک طریقہ دا چا چام قربانی و نقلا وی عیدگالا دی منزل نرازی او نن بتا سو یو نیت کوئے انیت تا تخیب سو کم چا قربانی کی دا سوچ ذہن کے واچھا وے ار یو سڑی بدا نیت کوئے چا تاسو تا دا سواب و خیم کی سواب ستا وے ار یو بدا نیت کوئے چا دا ابراہیم علیہ السلام طریقہ دا پیغمبر مبارک وینا دا رسولت تا واجب دی پا مو اللہ ابراہیم علیہ السلام تا دے وی زوی لال کا کہ ما تا دے اڈر کڑے وی زوی لال کا نن مما بچے لالا سنت کون کا نکو سنت کون کا کہ اڈر دے کڑے وی زوی لال کا اللہ ما با زوی لالا وہ تاوی گڑا لال کا وی لال کا زاغ قربانی کو نستا با دمر سوابوشی لکا بچی چی چالال کڑی زوی چی چالال کڑی داد ابراہیم علیہ السلام طریقہ شو مالنا فیہا زمان پا کسیدی دا اللہ رسولہ وی پا ہر ویخت او دا گڑ پا ہر وڑے باندے بتا لخدے پاک یو اجر او یو نیکی در گئے زان پہ خوشا لکے ہوئے زنان بطول مسلمانان قربانی کا ویکے خیر انشاءاللہ کہ دا قربانے ساروی چا پا قرض روستی قرضون اخلاص کے یو بل سر حساب کتابوں کے اکثر یو کس پیسے ور کی وی بیا بروستو در کو بیا روستو نور کی دا یوم قسم قربانی انشو کدا سوی خب اطمینان سر خپل پیسے بے باکا کے قصاب لبا سرمن پا اجرت کے او بابایا نور کے سرمن غریب لور کے خیراتی مالدار لے ور کے سرمن نقد مالدار ار چالا نقد سرمن ور کو لشے زان لگتے لمسے جوڑے برقا جوڑے جوڑو لشے ہو کدے خر سکلا بیا بے پیسے خامخا غریب لور کے بیا بے مالدار لنور کے نقد پا خپل استعمال کے برا وستے شے بل لمور کو لشے او کدے خر سکلا پیسے بے لازمن بیا پا جمعتم بیا نشے لگولے بیا بے خامخا غریب لور کے او وخ سر بسکوے نپر جنو خبتا تو غشتی کا خیری کرن سنبالے کے کپکے چکا خیر انشاءاللہ بلے روجے تے اور اصاوے وہ حدر زائے کے یوزے خیرات کے غریبان آنو لور کے چچا قربانے نہیں کرے یوزے رشتہ دار آنو لہ یا چکم ملنے لور کے آو بلے روجے تے محبلہ آنو لہ کٹولا دیم پا پرچ کے سنبال کرنو قربانے تارے نقصان نرسی قربانے دیکھے گی خدا پیغمبر مبارک طریقہ دانا دا زمارونو وخ من پاو کم مقرر کرے خدا خلق را روان دے ما تا دے طرف نخکاری و پین زمین تاخل تاسو دے قربانی خیمنن خدا اگا قربانی اصل
قربانی خدا کا وچے من ہوئی یو بلا قربانی دا تخیم او پاگے کے بعد ما ٹول مرگری دلتا ما سرنن مرگرتیا کوئے انشاءاللہ زما تاسو ٹول مقتدیان یہ زما ٹول شاگردان یہ کہ زما بیان اوری کپا موبیل اوری کو دا سیدا میں ٹول شاگردان و مقتدیان دی نن روز با ما تاسو لا نن روز پا مینا کے دعا گانے کو لی زما قسم دے قسم میں دتا ہوا ما پا مینا کے ما پا عرفات کے دعا گانے کے لی خو بس نن دا قسمت خبر دا اختر متاسو سر دے یو قرب نو زما ستاسو دا فیدی خبر دا وہ زما رونے ظلم در باندے خوگی گی نو یو خبر دا تا کو دیر خلق بیچے پرشتوں کے بے اول سر روانے بے دیر مسلمانان بیچے یو بل سر بے خبری بندی پلا رچی دی یو یو خواگوری بل بل خواگوری دیر خلق بی تر سر بے روانی ماما سر بے روانے سر سر بے روانے زوب سر بے روانے دیر خلق کی چی گوان کے بے یو بل سر روانے بے نن با آغا خبر خطبا کو کل چی رب العالمین دا مخلوق جوڑ کو دا سیل رحمی خصوصا دا رشتے سیل رحمی دا پاسی دا اللہ پاکے دا اللہ پل شان لائے قد کلک رونی و اخذ بحق الرحمن اللہ نے کلک مطالبہ اوکا اللہ ہوتے مہ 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 سکے لکہ سوک جے سوک دا سے رونی سی اللہ خدا سے نیول نشی کے دے وہ لکہ سوک رونی سی دا سے مہ مہ وی اللہ ما سر سکے زخو رشتے ما زخو سر رحیمی ما وی تا سر سکو وی تا سر بدا کم جے ستا سو خیال ساتی دان نبے نزدے کم او جے ستا سو خیال نساتی دان نبے لرے کم چھتا ستاسو خیال ساتی زن تبیرہ نزدے کو چھتاسو خیال نساتی زن نبی لرے کو سوچے سیلہ رحیمی نہ کہیں اللہ اعلان کردی دیوی زبی زن تنزدے کو نہ زن نبی لرے کو دا خدای نزدے کتر خوختے کا دا خدای لرے والی مخوختے جواب راکے نزدے کتر خوختے بیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیں چکل رحمتون تقسیمی گی دا خدای فضل او دا دو پسیو بل سر اروانا اروانا افرشتو تاوی لا حتی یستلحا دا رکے لرکے لرکے دا دعا دیوان دی رحمتون وراوے لرکے ترسو چی دی دوارو یو بل سر جوڑا نہیں کرے دوشو او دریمہ مواما دریمہ دا مارون نبی علیہ السلام فرمائیں بہترین انسان پا دا دوارو کے سوک دے کہ دا یو بل سر اروانے وی خیر وما اللذی ابدکو بسلام پٹولو کے بہترین اغدے جب سلام کے مخیشی لازمان پڑکی دا گلی یرا دے ماما خو ما سر دیر بد کردے ماما وی دے خوری ما سر دیر بد کردے تر وی ما سر دیر وار بد کردے روارا دا تر نگیلہ من دے ما سر بد کردے رو روی ما سر رو بد کردے بل رو روی ما سر رو بد کردے زم وی ما سر سر بد کردے سر وی ما سر زم بد کردے دا پیغمبر امتیان یونو ٹولو ہے الحمدللہ دا سینا شوق سروا ہے الحمدللہ نور شوق سروا ہے الحمدللہ محمد پیغمبر مبارک خبر منو کہ خیر انشاءاللہ نو اس جدا اختر منوشی او فارغ شے کہ دا قربانین مخ کی بھی کرست بھی چے پرشتوں کے دا چا چا سر اروانے نو روغا بکو انشاءاللہ بس کہ یو بل سر بازی خلقو با یو بل سر مقدمی کبھی مقدمی کنا جو روانے والی کنا خیر دی بیدا سی معمولی مقدمی مکوے ختمے کے وہ جوڑا بکو اصل قربانی دادا چی دا دے نفس او دا دے غصے او دا سیل رحمے دا روانے دا جوڑے دو قربانی ورکے پا نفس پکے دا نن با مونگ پا گٹھ پیک دنو علا لوبا نن با پا نفس پیک دینو نفس بالا لے نو چی سمر مسلمانان دی پرشتو کے یو بل سر روانی دی انشاءاللہ زما با خبر منے کا خیری ٹول بے یو بل سر روغی کوے کا خیری او کتوے چھے زخو ورزم روغا کم ابرا سر کئی کا نکئی ستا سواب و شکاگا نکئی ٹول گونا و ٹول و بال پاگا دے ادھے لکی دا سوچ مکاو تو ورشا پہلو کا خیر ہوما تو بہتر شو اخیری خبر دا کو لما سمو دمخ کے والدہ سے وہ پت شو مالا دا ٹول کلی دا میرے تا ستا پتا
او دا وطن تو چلے جنازہ تا سولی دا سمرا دیر خلق راغ لے زخوڑی رو لنیم تا و دا مالا چرا لیل دا اللہ دا رضا دا پار را لے ما خو تا ستا تیرا اختر امیلو جی دا ما خو دا دی مدرسہ کی درسی او پا اکوڑی کی میں درسی نو چی دا درس وقت کی جنازہی نو زخو درس دا پیغمبر مبارک حدیث قدا کول گناہ دا نو پا درس کی وطا دواو کرو تو ما خبر آوے نو چی خبر شم نو طالبانو تا یو دریز لقل ہو صورت ہوا ہے نو آتا نیم سوا طالبان کو نیم سوا دلتای دولہ سوا پا کوڑی کی چی دریز لسور اخلاص ولوی منو دا ما پر خیال چی دا شلو جنازو نو ولدہ بہتر ہے نو دا خدا چل کم چی دا مڑی نو خبر شم دا ولکو خو بیام دا قوم دیر پا محبت و دیر پا مینہ دا ما دا والدی سے بی جنازی لبرالل دعا گانو لبرالل بیا دا ما ترور وفات شو چڑی رمون گزار و عبادت گزار اگر کہ ما اعلانو کو او دے قلب و تمی بیلو میں پکلی کی بس بسرور جماعتونو کے اعلانو کے نورو کے مکہ او میں بارم سوک مخبرہ وے زکا چی مور نبی دا خلق رو چلے دل پا دے گرمے کی بیا تکلیف نہ ورکو جنازہ بیا شکر الحمدللہ سرد آگے جنازہ وشوا پا جنازہ کے ما اعلان کرو میں زگی لنم کم دا چانا خیر دے مالا دوالا مرازے تازیت لمرازے مور نہ میرا غلی ہے بس دغڑی رہا زستا سنا ڈیر خوش آلے دخبل و مختدیانونا زما آواز کے سو گوری ڈیر خوش آلے پا دیب چی قسم دا اللہ پا ذات تا تخرم قسم ما تا خلق اٹھے لبنو نکڑی دی چی دا لک نزیاد درود شریف دا یو لک نزیاد یو لک یو یو کس دا ذکر دا کڑی دی دا ما مرتے بخلے سورہ یاسین شریف چا تلاوتو نک چا ختمو نکڑی دی سوک راغلی چا دعا گانے کڑی دی زما واسطے سوکم اوری کپا موبیل اوری و کدا سے اوری در ٹوڑی شکر گزارے ٹوڑ دا پارا دعا کو کہ اللہ دے ٹوڑو لے دنیا دا آخر خیر ورکی او دا چا چے مور پلار جمدی وی اللہ دے روح سے حتو نہ ورکی او کدا چا مڑی خدے دے زما دا مور سر و پلار سر و بخی و تاسو تا دننی اب اعلان کو او دا چے دا در اردو نزیاد پا شریعت کے تازیت او دعاگان نشتا بس در اردو پوری دی او بیا ندی گورا تاسو بینے مانے زپا مور دوم را دل دے دلے مچے کزا مالا تاسو کتنو حیران بشے دونا پترورم خپے لیکن ما نن نوی جامعے چولے ما پٹولو رونو ماندے نوی جامعے چولے زما پٹولو خویندو نوی جامعے چولے ما پا کوروالا ام پا لونو پا رونداریانو پا ٹولو نوی جامعے ننے چولے میں دا بدعت دا رسم دا خدای در ماندے خوشحالی را وستا دے دا پارا چھے غم ختم شی نو تا خوزان تا غم واپس تا دا کوئے نا دا بختمو دا رسم بنا کوئے نو زد تاسو ٹولو تا یو درخواست کو پا شریکا بدلتا زما مورتا زما ترورتا او نورم دیر ملی شوی دی پا دی تورنگزو کے پا میرا کے پا گیر چا پیرا لاقو میں دا چا سمرا یوازی دا کلی خلق نری بار نمرا غلی دی ٹولو تو پا شریکا یو دا وو او زد تاسو نا پا دی نخ پا کے گم ممال رازے دوالا مچے بل چا کے ملی شوی دی اگویل بم دوالا نزے تازیت لا غمون تازہ کول پا شریعت کی گناہ نا غم بنا تازہ کرے زب پدی خوشحالے گم چی دا ما مور تا تاسو پا خپل کور کے دعواؤ کے او دا رسم دے دا بدعت دے دا دینا بزان ساتو بالکل چی مالا دوالا پا اختر کے رانشے ام بارکے لکھ سکرا دی زبور تا خوشحالے گم او دا دعا پانیت او دا تازیت پانیت پاندے با بالکل نرازے زن خپا کے گم او چھے نورم سونا ملی شوی دی دریر وزی شوی دی نو آغیل با من زیخا تو بدا سی انشاءاللہ کرا دا دستاسو شکریہ دا کو دا طول قوم کلی میرے دا طول خلق شکریہ دا کو دا بار نچے کمرالل دا غیم شکریہ دا کو دا مامور ستاسو پا دعا گانو ستاسو پا جنازہ او دا خلق پا راتلو دیر درنا شوی دا دا ما ترورم دا سوا دعاو کے او انشاءاللہ بس زمانزن پس با ما خوی پاو کم بکو و دا خلق رات دنو منگیو لس منٹر رستو کو منس کو او دا مانزن پس ما خپل تقریر خلاص کو مانزن پس با تقریر نی مانزن پس با خطبہ ویم خدا هم وارے چه خطبہ اوریدل گوری واجب دی کسوک دا خطبی دا اوریدون مخکلات نو مجرم شو گنانگار شو خطبہ اوریدل واجب اسی نا سورده وی جی تقریر پی مخکیو کوراش زوبا
نہ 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 تقریر ضروری نہ دے خطبہ ضروری دا نو پہ خطبہ بزیات نہ زیاد درے منٹ لے گی یا دو منٹ بلے گی او چتے لاڑے نو ڈیر لوی جرم او گناہ دے اکڑا ورے دلی واجب دی دا خطبے نو تاسو بدا مہربانی کرے چے سنگ منزو شی مانزے نہ پس بزر خطبہ ہوئے خطبے نہ پس بپا جمع دعاو شی او بیا چے سمر مرگری ہے خپ خوشالے باندے خپل قربانے ہوکے او دا ما چرا تا دا سلے رحمے دا جوڑوالی ہوئے دا بے انشاءاللہ ہوکے دعا ہوکے خدای زما والدی تا دا ما ترور تا دعا کے دا جمع چے اللہ مغفرت نصیب کی پدی کلی کے دیر مڑی شی بھی نی دا یو یو نم بسا خلو خوچے سمر پدی کلی کے پدی میرا کے عمر زے تورن زے شیر پاو تنگے گونڈ زلہ چار صدا گونڈ مسلمانا ستاسو زمون چی سمر مشران مہندے پلاران مخ کے وفات دی اللہ دا ٹول و مغفرت نصیب کے خدای دا اختر دا لوئے مبارک روز پا برکت باندے اللہ کا پا قبر کے دی پیست یریوی او تکلیفات بھی پا بردخ کے معافے کے خدایا دا لوئے جمع دا او ستا دا پارا اللہ بار رو تی دی بار او نن اللہ پا فرشتو فخر کئی خدای ډیره پاکه جمعنا نیک خلق د کدی نستا د پاره روتی دي او تکبیرات تشریق سره وینا کې روتی دي الله د دوی د دعاګانې قبول کړي خدای زمم مړی د دوی مړی ټول الله وبخه زم ما مور او ترور باندې قبر ګلې ګلزار کړي د دې په مړو قبرونو ګلې ګلزار کړي چې څومره بیماران دي الله تعالی شفا ورکړي الله قرضداران د قرضونو نخلاص کړي الله زم فراخ روزی نصیب کړي او الله پاک زمم دارات دل دا قربانې دا تکبیرات تشریح اللہ پخپل دربار کے قبول و منظور کے برحمت کے ارحم الراحمین یو خبر دا چھے راتلو کے کدھا نیرو نتلو کے چھے دینو پلارا تکبیرات تشریح پوائیں خان اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد تکبیرات تشریح دا پرون نشورو شوی دی دا اختر دا سلور مروزی یعنی خالی اتوار گل نہا نہ نہ دروازے دما دیگر د پورما تکبیرات تشریف کے خیر انشاءاللہ خا واپس ہے کہ تکبیرات تشریف وائیں جمع صفوں برابر کے اللہ وخا